Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to Home Biology, Class 9 Biology. Da nangmunga badi ke topic ko Myocardial Infarction. The D pronunciation ki de aksar माशुमान ci de abdi गलती की. और D pronunciation बताओ सन कोई दा बताओ सुधी कोई Myocardial Infarction. दे तक वे में नंगmunga वायु heart attack. Da lecture da आखिर पूरा पूरा जुदा सुपूरा पूछे. द दे lecture मकसद दा रे class 9 biology की तासु लड़कर ले कि इंसान ने कागा उम्र चिदे कम ने कदागा उम्र चिदे ज्यादा नो दी इंसान दा हार्ट अटैक चिदे आगा संगराजी द जड़ा दौरा चिदे दा संगराजी दा खबर हमको दौड़कवान ने चिदे मंगा औरू वे प्लान के इंसान चिदे आगा दा हार्ट अटैक ने चिदे आगा वफात शो was the heart attack चिदे दा संग दे नो द दी पोहे तासुला द क्लास 9 पर बायोलॉजी पर आखिरनी चैप्टर की सेकंड लास्ट टॉपिक थे द तासुला कर ले बगोरी वाले नो हार्ट अटैक अवल मंगा दा सुबह Chipadi heart attack tamunga vemenu myocardial infarction vayu. Was the myocardial takej de judade infarction takej de da judade. No myocardium tamunga vayu heart muscles zaka heart chide tamunga zetar je. Ada muscles na jodle aw muscle da so de bare ke da village bakam chi muscles ji no da jisam ha gaze chide no pai ke bejde movement chide aw ki taqriban 650 muscles di په بدن کې خو د هارت په باره کې دا وایو چې دا 24 غنټې زمونږ د مرګ پورې په دې کې چې د دړکن چې د هغه کېږي مطلب د کانټریکټ کېږي ریلیکس کېږي از بدن نه چې د وینې ورکوي او د بدن نه چې د وینې چې د هغه بیا چې د ډیاکسینیټ بلډ چې د ځان ته راکاږي نو په دې طریقه باندې مونږ چې د صحتمند ساتي او مونږ دا وایو چې په دې کې 24 غنټې دړکن کېږي نو مطلب څه شو چې دا څه دي دا مسلز دي بیا په دې کې انفارکشن کې راغلی دا مونږ وایو ټیشو ډیث ठीक था नो दा जो मुझे सो हार्ट मसल और इंफार्क्शन मंगा वो यू डेथ मतलब दा जड़ चिकल मर्शी जड़ चिकल खपल कार पीरी नो दे तो मंगा वाई हार्ट अटैक बिया द दी सो जुहात दी द दी स सिम्टम्स दी द दी स इलाज दी जान भी पोगे नो कास द दी वजह से दा mean coronary artery has some blockage due to which blood cannot reach heart muscle मंगा दा बिल्ली زمونږ زړه چې دی دا ثابت بدن نه وینه چې دی پمپ کوي ایورټا په ذریعه باندې خو دغه ایورټا نه یو رګ په خپله د زړه ته راغلی چې هغې ته مونږ وایو کورونري آرټري دا آرټري دا چل کوي چې د زړه چې دی اکسیجن ورکوي د زړه چې دی نیوټریشنل ویلیو ورکوي غذایت ولا ورکوي دا زړه چې دی دا ژوندی ساتي د کورونري آرټري په ذریعه باندې دا د رسایي کوي د اکسیجن د خوراک د نیوټریشن دا زړه چې دی دا صحتمند دي که اوس داسې چلو شي چې په کورونري آرټري کې چې دی دا بلاک شي مطلب دا یو رګ دی دا بلاک شو د څه وجوهاتو د وجې نه نو څه چلو شو زمونږ د زړه د اکسیجن زمونږ د زړه د چې دی نیوټریشن ویلو چې دی هغه د دې کمه شوه نیوټریشن دې ته کم شو نو زړه چې دی خپل کار چې دی نو هغه پرېښودو چې کله پرېښودو اکثر داسې چې انسان چې دی په ټک باندې چې دی مري خو اکثر داسې چې انسان ته چې دی چانس میلاو شي علاج وشي هغه علاجونه مونږ وایو چې څه علاجونه دي خو تکلیف انسان د ډېر زیات میلاو شي کمزوری شي د مرګ ګردې چې دی بیا کمزوری نو سو اکسیجن اینڈ نیوټرنز کین ناٹ ریچ ټو هارت نو د زړه ته چې دی بیا څه نه رارسي یو د اکسیجن نه رسي او بل ته نیوټرن نه رسي نو ظاهره خبره ده چې کله یو بدن ته اکسیجن نه رسي نو مونږ وایو دغه ځای چې دی دا پالج وهي خو د زړه دا مسله ده چې دی ته مونږ چې هارت اټیک وایو خوراک ته نه رسي چې خوراک هم نه رسي نو زړه چې دی صحتمند پاتې نه شو نو کمزوری شو هارت اټیک چې دی دا راشي اوس د دې سیمټمز دي سیمټم دا دي ټایټنس مونږ ته دی وایو په دې زړه باندې د دړ راځي او مونږ ته داسې محسوسېږي چې زمونږ د زړه چې دی په دې یو ځای باندې دغه شان چې دی دا ولاړ دی بلکل کلک شي دا ځای داسې چې کلک نه خو مونږ ته داسې ښکاري چې زمونږ د سینې چې کومه ده دا چې دی بلکل کلک شي بیا چې سکویزینګ ان چیسټ سکویزینګ مونږ ته وایو مونږ ته داسې محسوسېږي زمونږ د زړه چې دی په شاته باندې مومنټ کوي مونږ وایو علي ساره نوخت نو څنګه چې په دې کې د زړه چې دی بلکل چې دی شا طرف ته چې دی مومنټ کوي د سینې چې د شا طرف ته مومنټ کوي او مونږ د زړه چې دی دغه شانتي چې دی مونږ نیولې دې ته ویل کېږي سکویزینګ بل سره چې لیک اف اکسیجن ټو هارت مسل از کارډ انجینا پیکټورس اوس په دې کې مونږ دا وایو چې کله ټایټنس او سکویزینګ زموږ سره کېږي نو اکسیجن سپلای چې دا بند شي چې کله اکسیجن سپلای چې دی دغه کې زړه ته بند شي نو دې حالت ته مونږ وایو انجینا پیکټورس دا مې یاد ساتئ انجینا پیکټورس انجینا پیکټورس داسې یو سچویشن دی د زړه داسې یو حالت دی چې کله زموږ زړه ته چې دی اکسیجن بند شو نو دې ته مونږ وایو انجینا پیکټورس او د هغې د وجې نه سوینګ او ټایټنس چې دی هغه کېږي بل څه دی چې پین سټارټ فرام لیفټ آرم د دې
هارت اٹیک سره سره سی چلو شي درد چې دی هغه سٹارټ شي لیفت آرم کم ګس طرف ته کم بازو چې دی آرم په دې کې سٹارټ شي ټو لوور جا د دې آرم نه دا درد چې دی بیا چولي دا زمونږه د لاندې جامه چې ده دې کې دا درد چې دی دې ته راشي د هغې نه لوور رایټ آرم زمونږه دا کم ښی طرف ته کم لاس چې دی دې ته راشي بازو اینډ بیک او زمونږه ملا ورسره چې دی درد راشي د دې ځای نه اول درد چې دی سٹارټ شي بیا دې ته بیا دې ته او بیا چې دی زمونږه شاته ملا چې دی باندې باندې درد شروع شي نو اوس که مونږ وایو چې مونږ هیلتي هارټ ساتو خپل زړه چې دی موږ صحتمند ساتو نو مونږ به څه چل کوو بای ایټینګ هیلتي ډایټ مونږ به داسې خوراکونه خورو چې هغه صحتمند دي مونږ له پکار دا ده چې مونږ صحتمند خوراک چې دی هغه مونږ وخورو صحتمند خوراکونه وخورو یوازې زمونږ زړه نه زمونږ د جسم هر اعضا چې دی نو هغه به صحتمند دي خپل کار به چې دی صحیح کوي د وړې بیماریانې غټې بیماریانې دا چې دی دا بیا به نه راځي د هغې نه علاوه اوایډ سموکینګ مونږ چې دی د سګرټو نه چې دی مونږ ځان وساتو ځکه چې سګرټو کې چې دی 4000 کیمیکل دي 69 کیمیکل په دې کې داسې دي چې هغه کینسر لګوي او دا به د رګونو کې چې دی نښلي ان کیس که دا به د کورونري آرټري یا په اورټا کې چې دی د دې د اثر چې دی دا پاتې شو نو زړه چې دی بلاکیج چې دی هغه کېږي بل دا خبره چې اکسرسایز بالکل لري چې کوم سړی اکسرسایز نه کوي د رګونو کې چې دی بلاکیج راتلی شي اکثر چې خلک چې ثابت عمر سره اکسرسایز کړی نه او چې واک چې دی نه خپل عادت جوړ کړئ اکسرسایز تاسو کوئ نو د دې سره زړه چې دی نه هغه صحتمند دی بل به موږ دا ووایو چې کله دا مسلې راشي نو خطر څه ده های بلډ پریشر د دې سره چې دی بلډ پریشر راشي نو د بلډ پریشر دا چل کوي نو بلډ پریشر دا چل کوي چې د هغې سره چې دی د نقصانات چې دی زړه ته چې دی ډېر رسي دغې رګونو ته رسي او های کولیسټرول په دې خوراک کې چې کوم غوړوالی سي وایي نو هغه په دې رګونو کې نښلي اینډ ډایبیټیز میلیټس او چې کوم سړي ته د شوګر مرض دی نو دغه د بیماریانو جړ دی نو د هغې نه هم زړه باندې چې دی خپل اثرات چې دی هغه پرېږدي علاج سره یو علاج فوري علاج دی بل دوه چې دي نو هغه فارمل طریقې دي فوري علاج د دې څه دی چې immediate treatment is oxygen supply aspirin a sublingual tablet of glycerol trinitrate فوري علاج دا دی چې دا انسان چې کله هسپتال ته ورسېده د اکسیجن سپلای چې دغه شروع شي چې کله اکسیجن سپلای شروع شي نو که فرض کړه د سر وخت وي الله پاک دې ژوندی پاتې کړي د زړه چې دی نو هغه رو نرمه حالت ته چې دی راتلی شي اسپرین او نور داسې ټیبلټ دي چې هغه زموږ سره ګلایسرال ټراینایټریټ د فارموله ده دا ټیبلټ چې دی د ډاکټر چې دی ایمیډیټلی دا سٹارټ کړي نو دا چې دی فوري علاج شو خو اوس موږ د زړه حالت په صحیح طریقه باندې موږ معلومو نو هغې مرض ته ویلی کېږي انجیو هغې علاج ته ویلی کېږي انجیوپلاسټي په دې کې څه چلېول د دا څه کوي To open a blocked artery, balloon tip catheter is used after clearing metallic stent is used. څه کوي دا یو رګ دی د زړه رګ دی دا چې دی په دې کې چې دی بند شوی دی اوس د دې نه دا په کوم سیس چې دلته کې نښتی دی که هغه کولیسټرول دي که هغه د سګرټو اثرات دي یا نور داسې غذایي سیس دی چې هغه دلته کې نښتی دی چې زړه لپاره چې دی ضروري دی خو هغه دلته کې چې دی یا موږ وایو په زړه باندې دی خپل اثر چې دی پرېږدي خراب اثرات پرېږدي خو هغه رګ چې دی دلته بلاک کړی نو دې لپاره موږ څه استعمالو بالون ټیپ کیتیټر موږ دې ته وایو که تاسو خیال کړی نو اکثر چې موږ ډریپ لګو نو تیره غوندې کې ستنې یا دغه کوم سیرنج چې په دې پورې تیره سیس چې دی ته موږ کیتیټر وایو خو دا داسې کیتیټر وي چې دا په دې رګ باندې چې دی دننه کوي نو هغې سره دا چل وشي چې په دې رګ کې دا دننه کوي چې په کوم ځای کې دا بلاکیج وي بالون ټیپ کیتیټر داسې چې د هغې د سر چې د بالون ټاپ غونته کېږي چې کله دا دې ته راورسي نو دا کوم بلاکیج چې د کوم سیز نه بلاکیج دی دا رانیسي یا داسې ورو ورو دا پوښښین د دې سره دا بلاکیج چې دی دا ختمېږي چې کله دا بلاکیج ختم شي نو د هغې سره دا چل وشي دلته کې یو سټنټ پورته کېږي سټنټ مطلب دا دی چې یو وال چې دی یو مونږ به ورته پټ ووایو دا چې دی فرض کړه یو رګ دی د یو فټ دا دی یو دا دی نو د دې د کولاو ساتلو یا د ایکسپینډ ساتلو لپاره دلته کې چې دی یو سټنټ ورته کېږي ډاکټران چې دی خپله طریقې کوي یو پلاستیکي سټنټ وي هغه دا رګ چې دی کولاو ساتي نو د هغې سره د وینې دا فلو چې دی دا نرمه کېږي او د انسان روړ نرم حالت ته چې دی راځي که اوس فرض که په دې طریقه باندې هم نه کېږي انجیوپلاسټي باندې نه کېږي بیا موږ چې دی بایپاس سرجري کوو بایپاس سرجري څه چې باقي دا ځای مکمل سوري زړه چې دی هغه ښکاره کوي نو vessel is taken from one part of the body is spit into a water to coronary artery
بایپاس سرجري دا ده چې د زړه سرجري کوي دا سینې چې دا مکمل داسې کولاوي او د جسم د بل ځای نه یو رګ واخلي او چې په کوم ځای کې دا رګ بلاک شوی دی نو دا رګ چې دی ریپلیس کړي فرض کړه دا رګ چې دی دا ریپلیس کړي دا د ایورټا نه کورونري آرټري ته تللی او دا رګ چې دی دلته کې بند شوی دی نو د جسم د بل ځای نه رګ راوالي او دا ریپلیس کړي نو په دې طریقه باندې چې دی د ایورټا نه کورونري آرټري ته چې دی اکسیجن سپلای کوم نیوټرن چې دی د هغې سپلای چې دی شروع شي نو دا هارت اټیک چې د دې وجوهات څه دي د دې سیمټمز څه دي خپل زړه هم صحتمند څنګه ساتو زړه ته خطرات څه نه دي علاج یې څه دی فوري علاج یې څه دی انجیوپلاسټي یو علاج دی بل زموږ سره بایپاس سرجري د خلکو دپاره آګاهي پیدا کولو دپاره 28 سپتمبر چې دی دا ورلډ هیلث ډے دی په دې باندې مختلف قسم پروګرامونه ارینج کېږي چې خلکو ته ووایي چې خپل زړه چې دی دونه صحتمند شي چې د مرګ پورې چې دی مونږ ژوندي ساتي د دې خیال به مونږ څنګه ساتو نو عامه کسانو ته د آګاهي ورکولو دپاره 28 ستمبر چې دی پوره دنیا کې دا ورلډ هیلث ډے چې دا منځلې کېږي نو دا هارت اټیک یا مونږ وایو مایوکارډیال انفارکشن کلاس 9 بایولوژي کې ټاپک داسې ورکړل دی چې باندې پوه شوي نو ملګرو سره ضرور شیر کړئ که په دې کې بیا هم څه مشکلات یې ما ته په کمنټ کې ضرور وایي تھینک یو ډېر مننه